څومره وخت کې وکړای شي یو منظم پوځ رامنځته کړي. اوسنیو شرایطو او د طالبانو امکاناتو ته په کتو دغه چاره تر کومه بریده ممکنه ده. د پخلاینې خپرونې ته ښه راغلی. زه زمزمه نیازی یم. په ننني بحث کې مو یو میلمه د طالبانو د دفاع وزارت سرمفتش او د تصفیې د کمیسیون مشر مفتي لطیف الله حکیمي دی چې د دوی د دفاع وزارت په وروستیو اقداماتو او د طالبانو په اردو به ورسره خبرې وکړو. بل میلمه مو د پخواني حکومت د وسلوالو ځواکونو ویاند جنرال عمر شینواری دی چې په همدې تړاو به یې نظر او ارزونه ولرو. دواړو ته ښه راغلاست وایم. ښاغلی حکیمي، له تاسې به یې پیل کړو. د نوې او منظمې اردو جوړولو کارونه مو تر کوم ځایه رسېدلي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې او ستاسې ټولو لیدونکو او درانه میلمانه او همداراز ستاسې همکارانو ټولو ته احترامات. تر کومه ځایه چې تاسې هم خبر یاست او موږ په وار وار باندې ویلي هم دي چې منظمه قوي اردو به د ملت له ټولو اقشارو څخه په ټولو اقشارو باندې مشتملې وي، جوړېږي. او همدا چاره له هغې ورځې څخه پیل شوې ده، له کومې ورځې څخه چې اسلامي امارت پر هېواد پر ټولو برخو باندې حاکم شوی ده. البته تعلیمي برخه یې هغوی ته د هغوی روزنه روانه ده، تربیه یې روانه ده، او تعلیم او تربیه دواړه. او همداراز د اسلامي اردو د اسلامي ملي اردو د جوړولو دپاره هغه څه چې اړین دي، یعنې تخنیکي برخه هغه ټوله مکمله ده انشاءالله تعالی. او همداراز د یونیفورم په برخه کې دلته کله کله دا پوښتنې کېږي، کېدای شي وروسته به په دې باندې تاسې بحث هم وکړي. یونیفورم فی الحال له خلکو سره چې زموږ دا مخ کېږي، زموږ د ځواکونو کوم کسان، هغوی به یا پولیس وي د کورنیو چارو وزارت اړوند، او یا به هم د استخباراتو کسان وي د ملي امنیت. هغه دواړه بلکې د ملي اردو ملګري چې دي هغه هم ټول هغه زاړه یونیفورمونه په هغه ډول باندې چې پخوا کارېدلو کاروي تر څو چې هغه استهلاکېږي. او البته ضرور نه ده چې خامخا به هغه استهلاکېږي بیا به نوی یونیفورم بیا رایج کېږي. پر هغه باندې کار شروع ده. ښاغلی حکیمي، همدې موضوع ته به بیا راشو، د یونیفورم موضوع ته. خو دا تاسو چې وویل چې تخنیکي چارې د اردو بشپړې شوي دي، یعنې څومره وخت باید نور منتظر شو چې تاسې اعلان وکوئ چې یوه بشپړه اردو چې تاسو ورته ضرورت لرئ د ځواکونو سره دغه اردو جوړېږي؟ او کوم